سلامونه مخام په خیر خبری ساعت ته خرغلاست د دوشنبه ده د مرغومی یا جدی ولسمنه تاو د 2019 کال د جنوري ومنې ته په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی د افغان سولې بهیر لپاره د یو امریکایي بنسټ طرحه یو تحقیقي امریکایي بنسټ د سولې بهیر سره د طالبانو د یو ځای کېدو او د افغانستان د راتلونکي نظام څرنګوالي په اړه طرحه جوړه کړي. تمام شایعاتی که درباره تصمیم گیری های بدون حکومت گرفته میشه جز یک شایع بیش نیست. افغان جګړه کې د امریکا د پاتې راتلو ادعا ایران ادعا کړې چې امریکا په افغان جګړه کې موخې ته نه ده رسېدلې. ده سال است با راهبرد نظامی در افغانستان حضور پیدا کرده اما هیچ یک از مؤلفه‌های امنیت در افغانستان را نتونسته تامین کنه. د کابل د ځینو محلونو د رایو په پلټنې نیوکې پر ټاکنو څارونکي بنسټونو د ټاکنو خپلواک کمیسیون باندې ځکه نیوکه کړې چې د کابل د شاوخوا 300 مرکزونو محلونو رایې تفتیش کړي. این تفتیش و بازشماری مراکز و این محلات به خاطر صورت میگیره که بر از اینا اسناد سازی شود. کوشش میشه تا مشکل 300 محل هم رفع شود. این هدف دیگر خودم هدف کمیسیون ندارن. د سری میاشتې لخوا یوه کال کې د سلګونو ماشومانو درملنه تیر 2018 کال کې سری میاشتې د هغو 12 ماشومانو درملنه کړې چې د زړه ناروغۍ لرله. او د سوریې پر ځینو سیمو ولکې ساتلو باندې د اسرائیلو ټینګار. د اسرائیلو لومړی وزیر وایي چې د سوریې پر هغو سیمو به ولکه وساتي چې اشغال کړي. خیر اغلی خبری ساعت کې پر دې سربیره نور مهم خبرونه هم لرو نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زه فهواد اکبرزی. طلوع نیوز ته داسې یو سند رسېدلی چې د واشنګټن طالبان او د افغانستان د حکومت د سولې هوکړه لیک په څیر دی. د رند په نوم یو څیړونکي امریکایي بنسټ دا سند د واشنګټن لپاره جوړ کړی او ویل کیږي چې امریکایي چارواکو هم دا سند له کابل او د سیمې نورو هیوادونو سره شریک کړی. دا سند په 500 مخونو کې دی. طالبان سره د سولې څرنګوالی، د افغانستان د راتلونکي نظام څرنګوالی او له افغانستانه په تدریجي شکل د زیات شمیر بهرنیو سرتیرو وتل د دې سند برخې دي. د سند پر بنسټ هیواد کې د یوه ټولیز اوربند نه وروسته باید یو انتقالي حکومت جوړ شي او اساسي قانون کې په تغییراتو او د حکومتوالۍ په بڼو کار وکړي. په دغه سند کې راغلي چې سولې له بهیر سره د طالبانو له یو ځای کېدو او د 13 میاشتني انتقالي حکومت له جوړېدو وروسته په دې موده کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو د څرنګوالي په اړه هم تصمیم نیول کېږي. خو ټینګار شوی چې دا موده د واشنګټن، طالبانو او کابل ترمنځ د سولې د موافقې د جزئیاتو وروسي کېدو ته په پام سره د غځولو وړ ده. په سند کې زیاته شوی چې په افغانستان کې فعال لوري کولای شي نړیواله ټولنه د کوچنیو او محدودو ډلو جوړولو ته اړ باسي چې له ترهګرۍ په تېره بیا له داعش سره په جګړه کې له افغانستان سره مرسته وکړي. د امریکا د ملکي مرستو دوام او افغانستان سره د نورو هیوادونو د مرستو لپاره زمینه برابرول هم د دې سند نوري برخې دي. خو د 13 میاشتني انتقالي حکومت پاکله په سند کې ویل شوي چې دا حکومت به یو انتقالي اجرایي بنسټ وي چې رئیس څو مرستیالان او غړي ولري او که د افغانستان په وضعیت کې کیل ګوندونه د رئیس په توګه د یوه کس په حق له موافقې ته ونه رسیږي دا مقام دورهیي کیدای شي. په دغه دوره کې د امنیتي ادارو په اړه په سند کې ټینګار شوی چې اردو، هوایي ځواک، سرحدي پولیس او استخبارات به د واحدو ادارو په توګه خپل کار ته دوام ورکړي خو په سیمو کې به پولیس وضعیت ته پام سره د نظم د ساتلو مسؤلیت ولري. لکه څنګه چې د هیواد په هره برخه کې واکمنو ولسي او سیاسي ډلو ته د سیمه ییزو صلاحیتونو سپارلو وړاندیز هم په دې سند کې شوی او ټینګار شوی چې دا د فدرالیزم په معنا نه بلکې په نظام کې دغو سیمه ییزو قدرتونو کارول دي. د دې سند په دوام کې په ولسمشرۍ نظام کې د بدلونونو له هغې جملې د ولسمشرۍ د واک لږ کمولو او د اوسنی نظام په پرتله د قدرت د انډول زیاتولو ته هم اشاره شوې ده او له اسلام دین سره د قانون د یوشانوالي د ارزونې په رول سره د علماو د عالي شورا د جوړېدو یادونه کیږي چې حکومت ته مشوره ورکول یې په کارونو کې دي. په اساسي قانون کې د بدلونونو راوستل د دې سند نورې مادې دي چې باید د انتقالي حکومت په دوره کې وړاندیز او عمل شي. خو ویل کیږي چې تر هغه وخته د افغانستان اوسنی اساسي قانون د اجرا وړ کېدای شي.
موارد تعدیل در قانون اساسی تسجیل شده و صلاحیت تعدیل تنها از لوی جرگه است و بس. هیچ کشوری، هیچ نهاد دیگری صلاحیت تعدیل قانون اساسی ما را ندارد و مردم افغانستان به هیچ کس هم این اجازه را ندارد. در سولی په برخه کې د عمومي بخښنې پر طالب مشرانو د ټولنیزو بندیزونو د لرې کولو، د دواړو لوریو د لیستونو پر بنسټ د دواړو خواوو د ټولو بندیانو خوشي کېدل او خپلو کورونو ته د بې ځایه شویو او کډوالو راستنېدل د دې سند نور بندونه دي. د سولې د موافقې د جزئیاتو د عملي کېدو څرنګوالي د څېړلو لپاره د بې پرې څارونکي ډلې جوړېدل د دغه سند مهم بندونه دي چې په هغو کې په دغه برخه کې د ملګرو ملتونو سازمان پر رول ټینګار شوی دی. د دې سند په وروستۍ برخه کې د افغانستان، پاکستان او د سیمې څو نورو مشرانو د لاسلیک لپاره ځایونه په پام کې نیول شوي او همداراز وړاندیز شوی چې په دې برخه کې د افغانستان په وزارت کې د ښکېلو لوریو د لاسلیکونو لپاره هم ځای ور زیات شي څو دوی تایید کړي چې افغان حکومت کولای شي له هغوی اساسي توب وکړي. له دې سره اجرایه ریاست د واشنګټن او طالبانو ترمنځ د موافقې په اړه هر ډول رپورټونه او خبرې یوازې ګنګوسې کولی. تمام شایعات که درباره تصمیم گیری اندیهای بدون حکومت گرفته میشه جز یک شایعه بیش نیست. هر نوع تصمیم گیری در پروسه سال افغانستان حکومت افغانستان و مردم افغانستان داره، صلاحیت افغانستان است. تنها امریکا و کشورهای منطقه تنها زمین سازی میکنه برای آغاز گفتگوهای صلح و طالبان را تشویق میکنه که بیاین با حکومت افغانستان بشینن و صلح بکنن. در اند بنسټ لخوا په برابر شوی سند کې چې تورو نیوز ترسیدلې لیدل کېږي چې دا طرحه وزله بیا بیا کتل شوې ده، خو تمه کېږي چې تر اوسه هم ځینې مسایل پکې زیات او یا کم شي. رند د امریکا یو معتبر څېړنیز بنسټ دی چې د سپینې ماڼۍ د سیاستونو او پرېکړو په برخه کې فعالیت لري. دغه بنسټ د امریکا د ملي امنیت، بهرني سیاست، د دغه هېواد د نړیوالو او سوداګریزو چارو د څېړلو او له نړۍ سره په دغو برخو کې د واشنګټن د تړاوونو په هکله څېړنې کوي. په همدې حال کې ایران وایي چې امریکا ته یوه لار پاتې او هغه ده چې په افغانستان کې خپله تګلاره بدله کړي. د ایران د ملي امنیت شورا سلاکار وایي 18 کاله وشول چې امریکا په افغانستان کې پوځي شتون لري خو د ده په وینا یوې موخې ته نه ده رسېدلې. ورته مهال د افغانستان حکومت وایي که د سولې مرګ چې پلاوي کې بدلون د سولې د خبرو د پرمختګ لامل شي حکومت پکې ستونزه نه لري. په جده کې د افغانستان د سولې په اړه د رپورټونو له خپرېدو وروسته اوس د طالبانو یو جګپوړی چارواکی له روټرز سره په مرکه کې د جدې په ناسته کې عادي ډلې د نګډون خبره کوي. دغه تاریخ چارواکی چې نوم یې نه اخیستل کېږي د جدې په ناسته کې طالبانو د نګډون له امل له افغان حکومت سره د مخامخ خبرو لپاره د سعودي عربستان او متحده عربي اماراتو غوښتنه بللې ده. 10 سال است با راهبرد نظامي در افغانستان حضور پیدا کرده، اما هیچ یک از مؤلفه های امنیت در افغانستان رو نتونسته تامین کنه. د دې ترڅنګ طالبان امریکا د خبرو اصلي لوری غني، د دولت له مرکزي پلاوی سره طالبانو د خبرو نه کولو یو عمل د افغان دولت د پلاوی د جوړښت څرنګوالی بدل کیږي. ارزوی مایی است که عربستان سعودی به مسابقه یک کشور با قوت اسلامی و مرکزی اسلامی تاثیر که سر کشورهای اسلامی خصوصا سر پاکستان و امارات و اینا داره و سر تحریک طالبان افغان هم داره در این بخش ما را همکاری بکنه. دلیل اصلی که طالبان در نشست جده شرکت نکردن اختلاف اصلی بین قطر و ریاض هست. په دې لړ کې ټاکل شوی د سولې د اجماع لپاره په سیمیزو چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی د سې شنبې په ورځ پاکستان ته خپل څلور ورځنی سفر پیل کړي. اگر صلاح بری باشه و یا مفیدتر واقع میشه که تغییرات آورده شوه، ما حاضر هستیم که دیگه تغییر بیاوریم. متاسفانه که موضوع صلح افغانستان به یک میدان بوسکشی و رقابت منفی در بین کشورهای منطقه و جهان تبدیل شده. لادی سراسر حکومت او د سولې علي شوراوي کدا ناسي د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د مخامخ خبرو لپاره زمينه برابر نه کړي، هیڅ بل هیواد د افغانستان پړه د پریکړې صلاحیت نه لري. پر ټاکنو ځینې څارونکي بنسټونه وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون لخوا د کابل د 300 تر 1500 محلونو پورې د رایو تفتیش موخه د همدې محلونو رایو ته د باور ورکولو سند برابرول دي. څارونکي بنسټونه وایي د رای اچونې شاوخوا 800 محلونه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون تفتیش کوي د پایلو پاڼې نه لري. ورته مهال د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د کابل ولایت د ولسي جرګې ټاکنو پایلې به د همدې اونۍ تر وروستیو اعلان شي. د ولسی جرګې د ټاکنو له ترسره کېدو تر 2.5 میاشتو زیات وخت تېرېږي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون لا هم د کابل د رایه اچونې د سلګونو ځایونو د تفتیش په حال کې دی.
صندوقهایی که آل میره به شمارش و تفتیش، این غیر از اون صندوقهایی است که قبلا شمارش و تفتیش شده بود. این صندوقهایی است که متاسفانه ریزلتش هایش مشکلات داشته و یا هم نبوده. سرون که بنسټونه وایي چې د ټاکنو خپلوا کمیسیون د بې سند و رایو لپاره اسناد جوړوي. این تفتیش و بازشماری مراکز و این معلات به خاطر صورت میگیره که بر از اینا اسناد سازی شود، یعنی اسناد را که وجود نداشته اسناد سازی صورت بگیره و بعدا این اسناد ارائه شود. کوشش میشه تا مشکل 300 محل هم رفع شود. ای هدف دیگه کدام هدف کمیسیون ندارن تا اید بر از این اسناد بسازن. سارون کی بنسټونه د کابل درای او بشمیرنه د پختنی وړ او درغلی او ډکه بولی. وضعیت کابل هر روز که طولانی میشه ای خودش به گنج فساد تبدیل میشه و ما ترس دارم که بالاخره در آخر روز باز همون فیصله که میسونش که انتخاباتی که آره باطل شد دیگر راه چاره نداشته باشه. در ټاکنو پر بهیر چارون که بنسټونه وایي چې د افغانستان له ټاکنو سره مرسته کوونکي بنسټونه د ټاکنو د خپلواکو کمیسیون مشرتابه د ټاکنو په مدیریت کې نتوانه بولي او د دغو کمیسیون د غړو پر لرې کولو ټینګار کوي. د پریکنده ملاتړ ماموریت وایي د کندهار ولایت اړوندو کې هوایي بریدونو ملاتړ سره د افغان ځواکونو عملیاتو کې لږ تر لږه 50 تنه طالب وستول وژل شوي. پریکنده ملاتړ ماموریت زیاتوي د افغان ځواکونو د عملیات د تیرو دوه اونیو راهیسې د شاولي کوټ په ګډون د کندهار ولایت اړوندو کې روان دي. د تلو نیوز خبریال عبدالله حمیم په دې اړه د کندهار شاولي کوټ کې دا رپورټ جوړ کړی. د شاولي کوټ ولسوالۍ د ځنګل سیمه ده. افغان ځواکونه وایي د تیرو څوارلس کلونو را په دې خوا پر دغه سیمه د وسلوالو طالبانو ولکه وه، خو د یادې سیمې د تصفیې لپاره د تیرو څو ورځو را په دې خوا عملیات پیل کړي دي. هغه بهرنیان چې دوی تمویلوي هغه ورسره دی، هغوی دوی ته پلانونه جوړوي، هغوی دوی دپاره ماینونه جوړوي، مسلکي افراد دوی ته ټرینینګ کوي. هغه نه تنها د ځنګل په ساحه کې دې ځون کې په ډېرو نقطو کې دوی سره فعالیت ترسره کوي. دا د دښمن دغه تونلان چې په دغه کې ټول د دوی مهمات د مینو د هر شي مهمات، یعنې چې تشکیلات د دغه ځنګله سه د دوی ټول تشکیلات کېدل، در روزګانه وو، در هلمنه وو، در کنداره وو، در زابله پورې دغه څلورو ولایتو ته بس د دوی تشکیلات کېدل. بس دغه ټول ولسوالۍ د دغه ځای څخه خراب وي، حتی د کندهار ښار هم د دغه ځای څخه خراب. افغان ځواکونه وای په دغه ځنګلي سیمه کې د وسلوالو طالبانو روزنیز کمپونه او د من جوړولو پاپریکې شتون لري. او دمګړی د یادې سیمې ډېره برخه چې 12 کیلومتره مربع په بشپړ ډول د وسلوالو مخالفینو له شتون څخه پاکه کړې ده. در اینجا اونده ده سال می شود که نیروهای دولت نیامده بود. ما با کمک خداوند و نیروهای امنیتی سوار ما سوار تصفیه کردیم. تصفیه و تراشی جریان دارد. بارم که دولت تمام تحمیم کار توپو نمیشتل تریم را غلیبی. زموږ د ژمی عملیات په ډیر ښه شکل سره جریان لري. په دې کې ډیر فوکس د وسلوالو طالبانو په سیمه ییزو قمندانانو، همدارنګه د نشه یي توکو فابریکې چې دي هغه هم له منځه تللي دي په مختلفو ځایونو کې. او دغه عملیات موږ په ژمی کې ځکه یو شمېر خلکو سره دا اندېښنې وي چې په ژمی کې به عملیات کم شي، دا عملیات موږ تیزوو. پر همدغه مهال د پریکړند ماموریت ځواکونه وایي څه کم دوه اونۍ کې د وسلوالو طالبانو پر پټنځایونو باندې په دغه ولسوالۍ او د کندهار په نورو سیمو کې د افغان ځواکونو د حمایې په موخه هوایي بریدونه ترسره کړي دي. د پریکړند ماموریت د معلوماتو له مخې تر دې مهاله په یادو عملیاتو کې اووه نوي طالبان وژل سوي، د سړک غاړې 12 ماینونه او 80 پونډه چاودېدونکي توکي له منځه وړي دي. د کندهار ولایت په شاولي کوټ ولسوالۍ کې افغان ځواکونو او بهرنیو ځواکونو په حمایه باندې په دې سیمه کې عملیات پیل کړي دي. همدا سیمه چې لیدل کېږي چې ټول ځنګلونه دي او غرونه دي. دلته چارواکي وایي چې په دې سیمه کې بهرني اتباع کسان هم اوسېدل، د هغوی کمپونه او کورونه وو چې هغه دمګړۍ له منځه وړی دی. او ویل کېږي چې همدغه د ځنګله سیمه د کندهار، هلمند، اروزګان او د زابل ولایتونو لپاره هم خطرناک سیمه و. عبدالله حمیم، تلو نیوز، کندهار، شاولي کوټ ولسوالی. او تر لږ ځنډ وروسته د خبری ساعت دوام. بیا هم خراغ لاست. د سرې میاشتې ټولنه وایي تېر زیږدیز کال کې د زړه په ناروغۍ اخته شاوخوا 1340 تنه ماشومانو درملنه یې کړي. سره میاشت وایي تېر کال یې د وړم کال په پرتله 60 سلنه زیاتو هغو ماشومانو درملنه کړي چې
زړونه سوري وو. د سرې میاشتې د شمیرو پر بنسټ لا هم دوی سره شاوخوا 6600 ماشومان ثبت دي چې د زړه ناروغي لري او درملنې ته په تمه دي. سره میاشته دا هم وایي چې دوی سره د ثبت شویو ناروغانو ماشومانو له منځه 15 سلنه یې له درملنې مخکې ژوند بایلي. د افغاني سرې میاشتې ټولنې مسؤلان په هیواد کې دننه او بهر په روغتونونو کې د هغو 40 ماشومانو د معرفي کولو خبر ورکوي چې زړونه یې سوري دي. سال اول 79 مریض تداوی کرده بودیم. حالا 47 مریض. به نظر ما این نمی انجواب و به دور استم خارج کننده باشه. و نیم میاشتنه سمیا کله چې د درې ورځو وه د کورنۍ پام شو چې هغه روغه نه ده او ډاکټر ته په مراجعې سره تشخیص وشو چې زړه یې سوری دی او ټاکل شوی د افغان سرې میاشتې ټولنې لخوا یې د کابل په یو روغتون کې درملنه وشي. هر چند که دکتر یک شخص قبلا برد تشخیص کده ندانست، گفت که یک ذره زنتن کم خون است، خب بجا من میواجات بتین که میواجات تمام شیارم دادین، بازم ده به دنیا اومد قلب سلاخ. خود وکلان نصیر احمد هغه ماشوم دی چې زړه یې سوری و چې تیر کال یې درملنه وشوه. که آوردم اینجا یک سال بعد زنگ به ما زده، گفت بیا سره میاشت نوبت رسیده این مریض چطور شما، گفتم ماندم اینطوری، گفت بیارش. د افغاني سرې میاشتې ټولنې مسؤلین وایي د دې ټولنې روغتون په پرمختللو وسایلو سنبال دی او په راتلونکي کې به په کابل کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي چې په هغه صورت کې به د هغو ماشومانو چې زړونه یې سوري دي د درملنې لا زیاته زمینه برابره شي. وروسته له هغو چې د کورنیو چارو وزارت د 222 تنه هغو کسانو نوملړ خپور کړ چې پولیس ورپسې دي، د دغه کسانو له منځه ځینې نیول شوي او ځینې خپله پولیسو ته تسلیم شوي. هغوی چې دې نوملړ کې نومونه دي په غلا، سړي تښتونه او نورو جرمونو تورن دي. د کورنیو چارو وزارت دا پرېکړه پلازمینوالو ستایلې ده. دوه ورځې کېږي چې کورنیو چارو وزارت له 222 ډېرو کسانو نوملړ خپور کړی دی. د دې وزارت په وینا دغه کسان په بېلابېلو جرمونو د بېلګې په توګه په غلاو، وژنو، شوکو او نورو تورن دي. د کورنیو چارو وزارت له دې ډلې د نیول شویو کسانو کره شمېره په لاس نه ورکوي چې د پولیسو له لورې نیول شوي او یا هم په خپله تسلیم شوي دي. درخواست ما ای است که اینا بیان حساب خوده با وزارت داخله تصفیه بکنند. در غیر از او ما اقدام میکنیم و توسط نهادهای کشفی و استخباراتی با کمک مردم اینا را بازداشت رو با پنجه قانون میسپاریم. له 260 کسانو ډیر دغه نوملړ چې یو شمېر کابل کې د دې ډلې مشان دي فعالیت کوي او اوس په پام کې د سو پلازمینه له دغو ورانکارو ډلو څخه د خلکو لپاره په یوه خوندي ښار بدل شي. هیڅ تو وضعیت نیست که یک آدم آرام باشه. تو وضعیت است که تا هیچ کس آرام نیست، تا غریب آرام نیست. یه گام خوب است و نتیجه میته به شرط از اینکه آنها به مشکل درست شینا را مدیریت بتانند. د کورنیو چارو وزارت وایي په ډېر نږدې وخت کې به د هغو کسانو نوملړ هم خپور کړي چې دولتي او سیاسي نیمه زورواکي دي چې د دولتي امکاناتو څخه په ګټنې عامه امنیت ګډوډوي. اگر جلب توجه بکنه و کمک بکنه با نیروهای امنیتی و او را شناسایی بکنن و راپورش به نیروهای امنیتی بده، این مفید تمام میشه. از طرف دیگه ضرر میکنه. ضررش به این معنا که او افراد و اشخاصی لست میدانند بالاخره خود به نحوی از چنگال قانون نجات میتن و فرار میکنن. په هیواد کې پلازمینه له هغو ښارونو ده چې هره ورځ پکې بېلابېلې جنایي پېښې رامنځته کېږي. د دې نوملړ په خپرېدو پوښتل کېږي چې ولې پخواني چارواکو کوم کار نه دی کړی. یو ځل بیا هم لنډه دمک. به هم خراغلاست. د بدخشان سیمه ایز چارواکي وایي د کوهستان ولسوالۍ اړوندو کې د غره د ښویېدو پیښه کې د ژوند بایللو شمېر 30 تنو ته رسېدلی. چارواکي وایي د غره یوه څنډه هغه مهال وښویېده چې لسګونه کسان د کوهستان ولسوالۍ اړوندو کې د شګو یو تونل لاندې د سرو زرو په لټه کې وو. دې پیښه کې 8 تنه ټپیان شوي. د یکشنبې ورځې له غرنې مخکې شاوخوا 10 بجې نږدې 40 تنه کارګران د کوهستان ولسوالۍ د شپو په کلي کې په وړو تونلونو کې د سرو زرو پر لټون بوخت و چې د غره یوه برخه وښویېده او هغوی یې لاندې کړل. کندنکاري در مجاورت به تپې نزدیک به او بوده. وقتی کندنکاري صورت میگیره تپې مجاورش سقوط میکنه. در اثر سقوط تپه تعداد راپورهای که تا هنوز بر ما رسه 31 نفر شهید داریم و 6 نفر زخمی.
او خود بدخشان د طبي پیخو پر وړاندې د چمتووالي د ادارې ریاست وایي چې د زیانمنو شویو له کورنیو سره به مرسته وشي. ما جلسه فوق‌العاده کمیته ولایتی مبارزه با حوادث سببی منظور دایر کردیم، چون حادثه غیر طبیعی بود. با اکثریت آرا تصمیم گرفته شد که برای خانواده شهدا مساعدت نقدی شوه با مجروحین حادثه. که څام د پیکی په ځای کې تلیفون کار نه کوي، خو د دوی معلومات خي چې ټول وژل شوي کسان بیوزل کلیوال دي. ما یک منطقه دور افتاده و مردم بیچاره و مظلوم هستند، مستحق هر نوع کمک هستند، از حکومت مرکزی، از جناب رئیس جمهور، جناب رئیس بیجرایه و از حکومت محلی تقاضای ما هم است که هرچی عاجل به سر وقت مردم برسند. کوهستان ولسوالی د بدخشان نیولنه امن ولسوالی و ده چه د بدخشان د ځایي چارواکو او اوسیدونکو په وینا د دې ولسوالۍ شپېته سلنه خاوره د طالبانو په ولکه کې ده. نور خبرونه له لږې شېبې ځنډ وروسته. د خبری ساعت دوام ده. هیواد په سویل ختیځ کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون سیمه ایز دفتر وایي د پکتیکا او خوست ولایتونو 60% خلک روغتیایي اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري او دا موضوع ورته د اندېښنې ده. ورته مهال پکتیا کې د لرو پرتو سیمو اوسیدونکي هم شکایت کوي چې لو روغتیایي اسانتیاوو برخمن نه دي او ناروغان په خپل وخت روغتون ته نشي رسیدی. د پکتیا د روغتیا ریاست مسؤلین په دې تړاو خبرو ته نه دي حاضر شوي. عبدالحق عمری رپورټ راستول. د هیواد په سویل ختیځ زون کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د ګردي سیمه ایز دفتر وایي د دوی یوه تازه سروې ښیي د پکتیکا او خوست ولایتونو 60% اوسیدونکي روغتیایي اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري. دوی زیاتوي د روغتیا په برخه کې روان وضعیت د اندېښنې وړ دی. په تیر کال کې موږ یو ملي تحقیق د صحت په برخه کې او د خلکو لاسرسی د صحت حق ته سر ته رسولی دی چې په هغه کې مو د کمیسیون دخوا نه یو راپور هم په ملي سطحه کې خپور شوی دی چې 60% خلک د صحت د حق نه محروم دي او لاسرسی ورته نه لري. طالب خان د پکتیا ډنډ پټان سرحدي ولسوالۍ اوسیدونکی دی او خپل زوی د تداوی لپاره مرکز کتیس ته انتقال کړی دی. طالب خان وایي د ولسوالۍ ډیری ناروغان پر وخت روغتون ته نه رسیږي چې د لارو په اوږدو کې خپل ژوند د لاسه ورکوي. دی زیاتوي د ولسوالیو په روغتیایي کلینیکونو کې ډاکټران حضور نه لري. بیا لیار ته بانکه ښځه د ماشوم نه مرګ علاقه ته رسېدی، موږ لیار د خپله شریناو ته بان به زوزي میدون ته مړوله. زوزي میدون ته نه ورسېده، ښځه مړه شوه، ماشوم حاسب کې مړ شو، بل دوه ماشومان ملور مړه شول. موږ کلي مري خېلو ما د ماشوم د وې خپلې وجه نه ماشومان پور پرې کړي دي او دا مې داخل کړې دلته. نن څلورمه ورځ ده چې ټیسټ پنج شنبې پورې سوی درې ورځې نن ډاکتر پسې ولاړم. دغه اتوار وته کیسه وته ډاکتر مې وکړه په لار کې مې پیدا کړه او ورته مې وویل چې دا زه رقم ورکړم، بیا یې ولیکل چې کله وکړه زه وبه شي. په همدې حال کې د پکتیا ساحوي روغتون مسؤلین وایي د دوی زیاتره ناروغان د دې ولایت د لرو پرتو ولسوالۍ اوسیدونکي دي. دوی زیاتوي اوس هم په مرکزي روغتون کې یو شمېر طبي برخې غیر فعال دي. درې بخښنه نور هم اضافه شو چې یو د جلدي بخش ده، یو د ګلو بخش ده او بل د عقلي عصبي بخش ده. خو زیات ضرورت چې کوم دلته ده هغه د نیورو سرجري بخش ده، یا د جری عصب بخش ده، ځکه دلته مندقه غرنۍ دلته زیات ټکر هم کېږي، زیات خلک. د یادونې وړ ده د دې راپور په اړه مو هڅه وکړه چې د پکتیا د عامې روغتیا مسؤلینو نظر واخلو، خو په دې تړاو خبرو ته حاضر نه شول. د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د سروې لمخې د پکتیا 50% نفوس روغتیایي برخې ته لاسرسی نه لري. همداسې د دې ولایت د لرو پرتو ولسوالیو او د کلو اوسیدونکي وایي چې د لارو د خرابوالي له امله په دوی نشي کولی چې خپل ناروغان پر وخت باندې مرکز ګردیز ته ورسوي. عبدالحق عمری، تلو نیوز، پکتیا. ایران وایي امریکا ته یوه لار پاتې یوه هغه ده چې په افغانستان کې خپله تګلاره بدله کړي. د ایران د ملي امنیت شورا سلاکار وایي 10 کاله وشول چې امریکا په افغانستان کې پوځي شتون لري، خو د ده په وینا یوې موخې ته هم نه ده رسېدلې. ورته مهال د افغانستان حکومت وایي که د سولې مراکشي پلاوي کې بدلون د سولې د خبرو د پرمختګ لامل شي، نو حکومت ورته چمتو دی او ستونزه نه پکې لري.
په دې اړه د بحث لپاره د چارو شنونکي شفیق همدرد ته بلنه وکړې. همدرد صاحب، ډېر سپارونه ته مخام خیر. مننه، سلامات اوسئ. که په لدی وکړو چې د ایراني چارواکو دا څرګندونې چې وایي امریکا لا هم په دې 19 کالو جګړه کې کوم مختند رسېدلې او ورته په کار ده چې خپله لار بدله کړي، نو ته وا چې وضعیت همدغسې دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته ساس درنو لیدونکو ته سلامونه. تاسو ته بهتره معلومه ده چې ایران په دې وروستیو کې د افغانستان سره علاقه ډېره شوې ده. په منځني ختیځ کې په ځانګړې توګه په سوریه کې چې کومه کامیابي د غربیانو په ځانګړې توګه د امریکایانو په خلاف باندې دوی ترلاسه کړله او د روسیې سره د دوی نوې اړیکې او په دې منطقه کې د دوی په نوې توګه او په قوت باندې راڅرګندېدل او د افغانستان په چارو کې په دې وروستیو کې د دوی علاقه مندي دا په ډاګه کوي چې دوی هغه خپلو سیاستونو د پاسل کې دوی څه تغییر نه دی ورکړی. د متحده ایالات خو په تېرو 19 کلونو کې موږ ته بهتره معلومه ده چې کوم فکر چې د دوی سره ورسره و، که دغه اوسنی فکر چې دوی کوي که لس کاله مخکې کړی و، نو اوس به موږ یو سوله ایز افغانستان ته رسېدلي وو. لیکن له بده بخته دوی د سولې خبرې ډېر ناوخته پیل کړلې او په داسې یو حالت کې چې تر یو حده پورې د افغانستان حکومت هم لږ منظوي دی پکې، په داسې حالت کې نو متحده ایالات خپلې ستونزې دلته لري، لیکن د سیمې هیوادونه په ځانګړې توګه زموږ همسایه هیوادونه د افغانستان په حالاتو کې خپلې ګټې ویني، خپلې ګټې په دې کې ګوري. د طالبانو سره لیدل، د هغوی د پلاوي سره په تهران کې لیدل او د ایراني چارواکو تګ راتګ فکر کوي چې د هغوی خپلې موخې دي؟ بالکل، د دوی خپلې موخې دي. تاسو وګورئ چې دوی د طالبانو سره، د طالبانو دلته حکومت درلود، د دوی تقریبا 19 ډیپلوماټان په مزار کې طالبانو ور ووژل چې مزار یې ونیوه. یعنی تقریبا د دواړو حکومتونو نږدې وو چې جنگ سره وکړي. وضعیت ډېر زیات سره خراب و. او هغه وخت کې شمالي ټرواله ورته ویل کېدله، هغه د دوی د خوانه تمویلېدله، د ایران د خوانه. خو تاسو اوس وینئ چې 30 درجې د دوی په سیاستونو کې تغییر راغلی دی. اوس د طالبانو د پلاوي سره ګوري، حتی دغسې رپورټونه هم دي په خپله د متحده ایالاتو نظامي چارواکو دا رپورټونه په دې وروستیو کې خپاره کړل. حتی په دغې کلني رپورټ کې هم دوی دا خبره کړې وه چې ایران د افغانستان په چارو کې مداخله کوي، حتی وسلوالو مخالفینو ته وسلې ورکوي. هغه د وسلو مختلف ډولونه چې وو دوی هغه په واشنګټن کې خبرنګارانو ته وښودل. نو په دې اساس باندې د منطقې هیوادونه یو ځل بیا غواړي چې خپل رول او خپل نقش چې دی هغه په افغانستان کې او په ځانګړې توګه په هغه ضعیفو هیوادونو کې ولري، ځکه دوی خپلې موخې لري. تر ټولو نه لویه موخه د ایران چې ده هغه د اوبو مسله ده. نو نه غواړي چې دلته داسې یو قوي حکومت هدیاخل ته رامنځته وي د پاکستان په ګډون باندې، چې د هغوی هم دا فکر دی. ایران هم اوس ورسره ملګری شوی دی. که چېرته دلته یو قوي حکومت راځي، خو خپلې اوبه به راګرځي، بندونه به جوړوي، خپلې مځکې به خړوبوي، دلته به د کار زمینه مساعدېږي. نو دا ایران نه غواړي. دقیقا یو بله مسله د افغانستان د حکومت د چارواکو څرګندونې دي چې وایي که چیرې د سولې خبرو کې پرمختګ لیدل کېږي، نو دوی هغه مرکشي پلاوی چې ټاکلی دی یا منفي کړی دی چې په هغې کې هم تغییر راولي، فکر کوئ چې داسې یو څه شته چې رښتیا هم پرمختګ به وشي د سولې په خبرو کې، د روانو ټولو هڅو ته پام سره، او د سویل کې چې دوه ورځې وروسته په قطر کې یو بله غونډه وشي د امریکا د استاز او د طالبانو د استاز ترمنځ؟ د جدي غونډه خو په یو ډول باندې ونه شوه، او داسې لامیلونه هم روښانه شول د طالبانو لخوا. نو فکر کوئ چې رښتیا هم وضعیت به د سولې خبرو کې پرمختګ وشي چې د افغانستان حکومت وایي چې دوی ممکن دغه پلاوي کې تغییر راولي؟ ښه، لکه څرنګه چې تاسو وویلې، د جدي راتلونکي ناسته چې ده هغه لغوه شوې ده، او په همدې اونۍ کې به داسې خبرونه ورکول کېږي. داسې اوازه ده چې په قطر کې به د متحده ایالاتو د استازي زلمی خلیلزاد او طالبانو تر مابینځ د څلورم پړاو خبرې چې دي هلته ترسره شي. اصلا خبره دا ده چې د افغانستان د حکومت مسله، لکه تاسو چې یاده کړله، اوس سبا ښاغلی داودزی پاکستان ته سفر لري، او همداراز موږ د سولې شورا لرو، موږ د حکومت مرکچی پلاوی لرو، موږ د بهرنیو چارو وزارت لرو چې د سولې په اړه باندې کار کوي. یعنی دا درسونه باید نور واحد شي، ځکه کېدای شي تر دې وروسته، یعنی متحده ایالات او زلمی خلیلزاد د طالبانو سره یوې نتیجې ته رسیږي، یا د اخل ډیر احتمال د دې شته چې په دې راتلونکو خبرو کې د اوربند خبره وشي. حتی داسې ویل کېږي چې کېدای شي درې میاشتې اوربند وي، او د دې درې میاشتو اوربند پر مهال باندې، یا که یوه میاشت وي، د دې اوربند پر مهال به بیا افغان حکومت او د طالبانو تر مابینځ خبرې کېږي. په دې کار نیوکې شته چې مثلا ادرسونه سره یو ادرس نشته، بېلابېل ادرسونه دي. مثلا که اوس داوودزی پاکستان ته او
د امریکا ځنګړی سازه خلیزه ځی قطر ته بیا په طالبان لاسته سره ګوري، نو دا یو ادرس څنګه را جوړ شي او د بیا د افغانستان د حکومت د چارواکو یو دلیل دا چې دوی هڅه کوي چې هغه هیوادونه چې د طالبانو سره اړیکې لري هغوی په یو ډول قانع کړي چې طالبان دوی سره کښېني، طالبان نه غواړي دوی سره کښېني. یعنې فکر نه کوئ چې دغه مختلف ادرسونه د دې هڅې لپاره وي چې طالبان بالاخره د افغانستان د حکومت له پلاوي سره کښېني. ګورئ، یو خو داسې ده چې د زلمي خلیلزاد هڅې دي، هغه خو د متحده ایالاتو د خوانه ګمارل شوی دی، هغه دې خپل کار کوي، طالبان دې خپل کار کوي. راغله د افغانستان د حکومت مسله، د افغانستان د حکومت له خوانه د یو واحد ادرس رامنځته شي، د سولې د عالي شورا دی یا مرکچي پلاوی د حکومت چې دی یا د بهرنیو چارو په وزارت کې چې مخکې کرزي صاحب کار کوو، یعنی دا ادرسونه باید واحد شي، یو مرکچي پلاوی وټاکل شي او هماغه باید لاړ شي خبرې وکړي. خلیلزاد به خپل اهداف لري د امریکې دپاره، طالبان به خپل لري، دغه ادرس باید واحد شي او په دې باندې باید ډېر زیات تمرکز وشي. او زما په نظر باندې راتلونکي خبرې چې دي د افغانستان د حکومت سره کېږي، خو په ابوظبي کې چې د افغانستان د حکومت سره خبرې ونسولې او افغان پلاوی بیرته ناامیده راستون شو افغانستان ته، یعنی دا ځل دپاره دي افغان حکومت د دې هڅه نه کوي چې بیا یعنی څوک یې ونه بلي دوی ورس، یعنی سل بللی ځایږي او یو نابللی نه ځایږي. یعنی خبره دا ده چې تر څو پورې چې بیا مراجعه د افغانستان حکومت ته نه وي شوې، د افغانستان حکومت دې په ډېر قوت باندې په راتلونکو خبرو کې چې د هغه برخه واخلي، یعنی دوی دې ډېره تادي نه کوي، بیړه دې نه کوي، ځکه د افغانستان د حکومت سره خبرې کېدونکي دي، ځکه د دې خبرو مهم اړخ چې دی د افغانستان حکومت دی. زه فکر کوم دوی خپل آمادګي ونیسي د ادرس وایډېرغواړم. یو بلې موضوع په اړه ستاسو ته ضرور پوښتم. د رینټ په نوم یو تحقیقاتي مرکز دی په امریکا کې، هغوی داسې یو طرحه جوړه کړې ده چې د واشنګټن او د طالبانو د افغانستان د حکومت ترمنځ به داسې یوه هوکړه کېږي چې د طالبان څرنګه راشي، سوله وکړي، څنګه راتلونکی نظام څنګه وي. په دې طرحه کې داسې ویل شوي چې یو انتقالي حکومت به جوړېږي او اساسي قانون کې په تغییراتو او د حکومت په بڼو به خبرې کوي. فکر کوئ چې دغه روانو هڅو څه پام سره دغسې څه کېدونکي دي؟ ښه، یا که چېرته وسلوال مخالفین راځي افغانستان ته، دوی سوله کوي، دوی اوربند کوي، دوی د افغانستان د حکومت او د دې دولت او د دې نظام او د دې خاورې یوه برخه ګرځي، خپل سره په مځکه باندې ږدي، نو بیا ډېرې خبرې دي، ځکه دوی هم خپل دلایل لري، خپلې غوښتنې لري، خپل شرایط لري. نو مخکې هم په دې باندې خبرې شوې وې، وارې دا خبرې په شام سولې چې د موقت حکومت خبرې رامنځته شوې وې. زما په نظر باندې په اوس وخت کې تر ټولو نه مهمه مسله چې د جناب اکبرزی صاحب هغه د افغانانو د دیوینو تویول زموږ خلک چې جګړه ختمیږي، نو دا کارونه دي وشي. یعنی زه داسې وایم چې که چېرته ښکېلې خواوې په دې باندې راضي کېږي، د افغانستان حکومت په دې باندې راضي کېږي او همداراز دغه د 18 کالو لاسته راوړنې حفظ کېږي، د دې په نتیجه کې که هر نوه حکومت راضي، نو بیا څه مشکل نشته دی. اما که چېرته حکومت نه راضي او په داسې یو حالت کې چې موږ هره ورځ لسګونه ځوانان د لاسه ورکوو، بیا انتخابات کېږي، کوم بلې پروسې ته موږ ځو، نو زما په نظر باندې په دې حالت کې به موږ ته سوله او اوربند او د وشلوالو مخالفینو ځینو شرایطو ته غاړه ایښودل به زموږ فکر کوم چې ډېره زیاته مننه کوم. د چارو شنونکی شفیق همدرد ارکدر شکر ډېره مننه. او درنو لیدونکو، د خبرونو دوام په ننګرهار کې د غازی امان الله خان د مزار ځینې برخې نړېدلې دي او حکومت یې د رغېدو ژمنه کړې وه، خو لا هم د مزار جوړېدو ته پاملرنه نه ده شوې. د جلال آباد ښار په امیر شهید بڼ کې د افغانستان د پخواني پاچا غازی امان الله خان او د هغه د کورنۍ مقبره ده چې د ځایي استوګنو په وینا د حکومت د نه پاملرنې له کبله ځینې برخې ویجاړې شوې او ان د پاکوالي لپاره هم پاملرنه نه کېږي. بل لوري بیا د ننګرهار والي حیات الله حیات وایي چې په راتلونکو دوه اونیو کې به د دې مزار د رغېدو چارې پیل شي. زیار یاد رپورټ استول. په جلال آباد ښار کې د پاچا امان الله خان او د هغه د کورنۍ د غړو مزار، ولسمشر غنی ننګرهار ته د بیلابیلو سفرونو پر مهال ژمنې کړې وې چې دا مزار به په اساسي ډول بیا ځلي رغوي، خو لا یې هم د جوړېدو چارې نه دي پیل شوي. ځایي استوګن وایي د دې تاریخي ځای د پاکوالي لپاره هم پاملرنه نه کېږي او حکومت باید پر هغه ژمنه وفا وکړي چې د مزار تر څنګ به موزیم او لوی کتابتون هم جوړوي. جناب رئیس جمهور صاحب څو دفعې دا وعده وکړه چې دلته به زه کتابتون جوړ کړم او دا به ورغومه بیرته دا جومات او دا مقبره، خو ما متاسفانه داسې کوم کار پکې نه دی شوی. اوس هلته زه راغلم وتم، هسې خیرن بیرن یو شی او بل شی هېڅ شی هم پکې نشته. بهیې چې دلته څوک راځي چې یو دومره قدر خو وي چې دلته یو څوک شته دی، یو داسې هغه هستي پرته ده چې بیخي موږ د قدر وړ هستي ده. بل دا چې دلته یو خسته جومات ورسره جوړ کړي، ډېر وړوکی جومات دی، هسې غټ جومات جوړ کړي.
دا ځوان د غازی امان الله خان مزار او بڼ کې سیلانیانو ته انځورونه اخلي. خدای هم نیوکه کوي چې حکومت دغه تاریخي ځای ته هیڅ پاملرنه نه ده کړې. امان الله خان صاحب قبر دا باید پاکي ول چې زموږ مشرانو قبرونه لیدلته او عکس دا باغ صفایي مفایي باید سم وشي چې خلک راځي شوقي عکسونه وکاږي. د ننګرهار والی بیا ډاډ ورکوي چې په نږدې راتلونکو دوه اونیو کې به د دغه مزار د اساسي جوړېدو چارې پیل شي. امان الله خان د مزار او همدارنګه د شاهي ماڼۍ د جوړولو دا ژمنې موږ سره کړې وې. د اداري کمپلیکس د نوي تر څنګه موږ به انشاءالله په راتلونکي یوه یا دوه اونیو کې د امان الله خان په مزار باندې کار شروع کوو او د هغې سره په څنګ کې زه به له قصر نه وزم. د دې قصر په بیا رغونه او جوړونه باندې به هم کار شروع کړي که د خدای رضایي. شاه امان الله خان د 1919 لمریز کال څخه تر 1929 پورې د افغانستان پاچا و. هغه چې په 1892 لمریز کال کې زیږیدلی و د جلاوطنۍ پر مهال په 1928 لمریز کال کې په سویس کې د ورپیخې ناروغۍ له کبله ومړ او جسد یې په جلال آباد ښار کې د خپل پلار امیر حبیب الله خان تر څنګ خاورو ته وسپارل شو. د ټاکنو د شکایتونو کمیسون د اتو ولایتونو په اړه د شویو شکایتونو پریکړه د ټاکنو خپلواک کمیسون ته استولی. خو د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د ټاکنو د شکایتونو مرکزي دفتر د شکایتونو په اړه پریکړې وروستۍ کړې نه دي. ورته مهال د ولسي جرګې ځینې غړي د ټاکنو کمیسونونو په کړنو نیوکه کوي. بل لوري د ولسي جرګې ځینې غړي د ټاکنو خپلواک کمیسون ته د انتصاباتو کمیسون وایي او زیاتوي چې د ټاکنو خپلواک کمیسون د عدلي او قضایي تعقیب لاندې راشي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د انتخاباتو خپلواک کمیسیون ته په اروزګان، بامیان، جوزجان، زابل، پروان، دایکنډي، لغمان او پنجشیر ولایتونو کې د ولسي جرګې ټاکنو د درغلیو او سرغړونو په اړه د پریکړې د لیږلو خبر ورکوي. در مجموع تعداد از ولایات بیش از 10 ولایتی که در ارتباط روز انتخابات و همچنین اعلان نتایج ابتداییشان شکایت ها وجود داشت. شکایت ها نهایی شده و برای تطبیق به کمیسیون محترم انتخابات ما ارسال کردیم. خود ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د دغه کمیسیون کار د ټاکنو د بهیر مخالف دی او د ټاکنو شکایتونو کمیسیون مکلف دی چې ولایتي پریکړې د دې بنسټ له مرکزي دفتر سره شریکې او وروسته د عملي کېدو لپاره د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته ولیږي. پیش از اینکه فیصله نهایی خود روان بکنن کمیشنرای خود به نظارت روان کرده بودن، چون مطابق قانون ما مصوبه آخرشان تصویب آخریشان یعنی فیصله نهایی کمیسیون مرکزی را ما او را تطبیق میکنیم. پا دیلر که دولسی جرگی دیگر رو دیر بس در تاکنو دی سرنگوالی او ننگوانو پا حق لبو. در سطح افغانستان رسوایی دنیا را گرفتگی اینا انتخابات چی؟ ما فکر میکنم رئیس کمیسیون انتخابات در یکی از چوکهای کابل بعد بدار وقت شوه با تمام اعضای ارشد. کمیسیون محترم انتخابات نه، کمیسیون محترم انتصابات به نفع امو کاندید سایتوار 2661 رای میرسانه نی اسناد است. لا د سره سره د سیاسي ګوندونو کمیټه په ټاکنیزو شکایتونو کې د مدیریت ناتواني د ولسمشرۍ ټاکنو په ترسره کېدو کې د ځنډ یو لامل ګڼي او له حکومت څخه غواړي چې په حکومتي ادارو کې له هر ډول بدلونونو ډډه وکړي. اخوا د ګوندونو کمیټه له حکومت غواړي په ټاکنیز نظام کې بدلون راولي او همداراز د رڼو انتخاباتو د ترسره کولو لپاره باید ټول ټاکنیز بهیرونه بایومتریک شي. د خبري ساعت دوام له لنډې دمې وروسته. او سم بهرنی خبرونه د امریکا د ملي امنیت سلاکار وای ایران لا هم اتمی وستی جوړوي. جان بولټون اسرائیل ته سفر کې ټینګار کړ چې امریکا او اسرائیل دواړه به د ایران پر وړاندې ودرېږي. په همدې حال کې د اسرائیلو لومړي وزیر ویلي اسرائیلي ځواکونه به د جولان څوکې پرې نږدي، دا سیمه چې د سوریې د خاورې برخه ده اسرائیلو اشغال کړي. د امریکا متحدو ایالاتونو د ملي امنیت سلاکار جان بولټن چې د څوم ځل لپاره منځني ختیځ ته تللی دی د اسرائیلو له لومړي وزیر سره له لیدو وروسته وایي ایران اټومي وسلو ته د لاسرسي له هڅو لاس په سر شوی نه دی. د ایران له اټومي هوکړې نه زموږ له وتو او له بندیزونو سره سره موږ لږ شک لرو چې د ایران مشرتابه له هم له ستراتیژیک پلوه د اټومي وسلو لاسرسي ته ژمن دی، خو متحده ایالتونه او اسرائیل له ستراتیژیک پلوه ژمن دي چې ډاډ ترلاسه کړي چې دا کار به نه ترسره کیږي.
اخو اسرائیل چې رسولینه د امریکایي ځواکونو لوتلو او په دغه یوات کې د ایران د احتمالي نفوذ لپاره خته اندیښمن دی وای د جولان غونډې په پرنګ دی د دې سیمې دوه پر دریم برخه چې د سوری خوره ده له 1918 میلادي کال راهیسې د اسرائیل لوري اشغال شوې ده. Golan Heights is tremendously important for our security. دا جولان غونډې زموږ د امنیت لپاره ډېر مهم دي. کله چې تاسو حالت وو سي په بشپړ توګه وګورئ چې ولې به موږ تل د جولان غونډې نه پېښو. که څنګه د ایران لا ټومي هوکړه لیکنه د امریکا متحده ایالاتونو وتل د ډېری هیوادونو له نیوکو سره مخ شوې دي، خو ایران وایي چې د امریکا متحده ایالاتونو د بندیزونو پر وړاندې به مقاومت وکړي. دوه ساعته وروسته له هغو چې د ګابون د پوځ ځینو سرتیرو د کودتا اعلان وکړ، د دغه هیواد دولت ویلي چې وضعیت اوس د دولت په کنټرول کې دی. د ګابون د پوځ ځینو سرتیرو اعلان کړی چې د دغه هیواد واکې خپل کړی او د دیموکراسۍ د بیرته ستنولو په موخه. دا په داسې حال کې ده چې د ګابون ولسمشر علي بونګو په مراکش کې دی او د ناروغۍ درملنې په موخه تللی دی. د مالیزیا پادشاه سلطان محمد له دندې استعفا ورکړه. ویل کېږي چې نوموړي دا پرېکړه وروسته له هغو کړې چې یوې روسۍ نجلۍ سره یې واده وکړه. او هند کې د باډیوي د فستیوال پیل سره د دغه هیواد احمد آباد ښار ته د دې لوبې په سلګونه مینهوال ورغلي. د رپورټونو له مخې د فستیوال کې د نړۍ د 50 هیوادونو وګړو ګډون کړی دی. او سم د اقتصاد او بیرغونې برخه پر اساسي قانون د څار کمیټه د دولت په درېګونو قوو نیوکه کوي. وایي چې په دریو کلونو کې د په تیرو کلونو کې د اساسي قانون ځینې مادې د دولت لخوا له پامه غورځول شوي دي. د افغانستان د علومو اکاډمۍ کې د اساسي قانون د اونۍ نمانځغونډه کې آن د ولسمشر لخوا د لسګونه تقنیني فرمانونو د صادرېدو په ګډون د دولت لخوا له اساسي قانونه د سرغړونې په اړه خبرې شوي. بل لوري ځینو حقوق پوهانو ویلي چې د ولسمشر تقنیني فرمانونو ځینې وخت خصوصي او ټولیزې برخې هم له ستونزې سره مخامخ کړي دي. د اساسي قانون د تصویبونه په غونډه کې چې د علومو په اکاډمۍ کې ترسره شوه، د اساسي قانون د عملي کېدو د څارنې کمیټې د دولت پر درې ګونو قوو په نیوکې سره وایي د اساسي قانون یو شمېر مهمو مادو ته بې پامي کېږي. دوی د افغانستان د بهرني سیاست د اساسي کرښو نه روښانه کېدل، په ولسي جرګه کې د ځینو قوانینو په تصویب کې د څه باندې شپږو کلونو ځنډ، د کاري دورې له پای ته رسېدو سره سره د ولسي جرګې د غړو د کار دوام، په ولسمشرۍ ټاکنو کې ځنډ، د سترې محکمې د غړو کمښت او د ولسمشر لخوا له حده زیاتو تقنینی فرمانونو صادرېدل له اساسي قانون سرغړونې بولي. اگر ما به ماده 64 که تمام وظایف و صلاحیت های رئیس جمهور مشخص شده، ما چنین ماده، چنین بند، چنین جزئی نداریم که گفته باشه که لغو قوانین یا تصویب قوانین چنین مسائلی هم از صلاحیت های رئیس جمهور می باشد. د اساسي قانون د حکمونو پلي کېدل او بشپړه اجرا هغه وخت تحقق مومي چې د هیواد ټول وګړي هغه ومني. له بلې خوا د قوانینو د توشیح لپاره د ولسمشر د لسګونو فرمانونو صادرېدل او د دولتي ادارو رامنځته کېدل یو بل مورد دی چې د یو شمېر قانون پوهانو او حقوق پوهانو په وینا په اوسنۍ ټولنه کې ستونزې رامنځته کړي دي. په وروستي مورد کې د یوه تقنیني فرمان له مخې د هایدرو کاربونونو قانون توشیح او د تیلو او ګازو د چارو د تنظیم اداره رامنځته شوه چې د تیلو او ګازو د واردونکو ټولنې په وینا دې کار په بازارونو کې له خصوصي برخې سره د دولت د سیالۍ زمینه برابره کړې ده. سکتور نفت گاز، سکتوری که بیش از 6 میلیارد دلار سرمایه هزینه کردن و این فرمان تقنینی عالم مشکل بر سکتور نفت گاز خلق کرده. رئیس جمهور چی آقای کرزی و چی فعلا عین و غینی که پاچایی میکنن، هیچ وقت ماده 79 قانون اساسی که شرایط فرمان تقنینی را پیش بینی کرده که ضرورت عاجل باشد، تعطیلات ولسی جرگه و پارلمان باشد در مجموع و نتایج مالی نداشته باشد، هیچ وقت نه حکومت قبلی نه حکومت فعلی هیچ وقت قانون اساسی را در نظر نمی گیرند. دکتر صاحب اشرفخانی از روزی که آمده با می فرمان های تقنینی به حد دوام داده که دیگه کل کارا مانده و هیچ نتیجه را هم نداره. نظام در هم بر هم کده و نظام به چالش کشانده، مردم به چالش کشانده. د هیواد اووم اساسي قانون چې اوسمهال په ټولنه کې عملي کیږي، په 1320 هجري لمریز کال کې په 12 فصلونو او 122 مادو کې تصویب او توشیح شو. خو کارپوهان او حقوق پوهان وایي تر اوسه د قانون له مادو ډیره سرغړونه د دولت د درې ګونو قواو لخوا شوې ده.
د بغلان پلی خمری کې له ازبکستان د وارداتي برېښنا د مزو پرې کېدو سره د کابل او ځینو نورو ولایتونو برېښنا 350 میګاواټه کمه شوې. د برېښنا شرکت وایي نن سهار د جګړې په پایله کې بغلان کې د برېښنا هغه مزه پرې شوې چې کابل او څو نورو ولایتونو ته 350 میګاواټه برېښنا لېږدوي. برېښنا شرکت وایي هڅه کوي چې د برېښنا دا مزي ډېر ژر بیرته ونښلول شي. خوشبختانه همکار ما بصری وقت خود رساندن و با همکاری مردم محل کار ساخت دوباره آغاز کردن. انشاءالله کوشش به این میره که امشب ما بتانیم که حداقل یک سرکت از او را ما دوباره وصل بسازیم و انشاءالله که تا یک سرکت از او وصل میشه تا شاید هم تا ساعت دیگره و سرکت دوم از این کوشش ما بیست که تا فردا ساعت 11 یا نهایتا 12 زار دوباره وصل شوه. تاکل شویر روانه چهارشنبه به پلومړي ځل د هیواد صادراتي توکې د بلخ مولانا جلال الدین بلخي هوایي ډګر نه ترکیې او اروپا ته ولېږدول شي. بانکي او مالي چارو کې د ولسمشر د سلاکار دفتر وایي لومړنۍ الوتنه کې به 15 ټنه وچه میوه او ممیز استنبول ته ولېږدول شي او په پایله کې به همدا توکي لندن ته ورسېږي. لا کابل او کندهار وروسته لا ترکیه او اروپایي هیوادونو سره د بلخ د هوایي دهلیز چارې پیلېږي. په مالي او بانکي چارو کې د ولسمشر د سلاکار دفتر وایي د هوایي دهلیزونو د ګټې اخیستو له پیل راهیسې د څه باندې 100 میلیون ډالرو په ارزښت 15400 ټنه بېلابېل توکي نړۍ ته صادر شوي دي. د دغه دفتر د عامه اړیکو مسؤل وایي د هیواد صادراتو د پراختیا لپاره به نه یوازې لا زیات هوایي دهلیزونه پرانیستل شي بلکې ټاکل شوي د الوتنو شمېر په تېره بیا چین ته زیات شي. ما در حال حاضر در هفته 6 پرواز داریم، اما خبر تازه را که میخوام امروز شما شریک بسازم که اخیرا با شرکت هوایی کامیر تفاهمنامه را امضا کردیم که تعداد پروازها را ما به 10 پرواز در هفته تنها به چین میسازیم که جلغوزر انتقال میته. همچنان شرکت هوایی کامیر اعلام آمادگی کرده که حاضر هست هفته یک پرواز توسط کارگو که 100 تن جلغوزه باشه را به چین انتقال میته. لا بل خود میوه او سبزیجات د صادرونکو ټولنه د هوایي دهلیزونو لپاره پراختیا په هر کلی سره د هوادونو ترمنځ د ځمکنوي لارو پر پراختیا هم ټینګار کوي. د دې ټولنې مسولین وایي ځمکنوي لارې د صادرونکو لپاره د عوایدو د زیاتوالي زمینه برابرولی شي. راه زمینی ما دګت تنها به پاکستان از صادرات ما د کشورهای همسایه کس یک پاکستان است، دګه نه ازبکستان ما صادرات داریم، نه تاجکستان و نه ایران و ایجا صادرات نداریم. تنها صادرات ما به کشور پاکستان است و از طریق پاکستان به هندوستان هم صادرات داریم. دیگه قدر زیاد نه مقصد به مو هیچی. دیگه صادرات هوایی دیگه هفته یک پرواز و دو پرواز و دیگه او کم است و قدر بسنده نیست. د ولسمشر د سلاکار دفتر د عامه اړیکو مسؤل زیاتوي په راتلونکو ورځو کې به د هرات له هوایي ډګره د نړۍ د بېلابېلو هیوادونو بازارونو ته د توکو صادرات پیل شي. د سوداګرۍ برخه کې د امریکا استازی جفري جیرش د چین بیجنګ ته رسېدلی. تمه ده چې د امریکا د استازی به چین ته د همدې سفر په ترڅ کې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګریزه اړیکه ښه کړي. په ورته وخت کې د سوداګریزو چارو شنونکي وایي د واشنګټن او بیجنګ ترمنځ سوداګریزه جګړه د دواړو هیوادونو په تاوان ده. اوس هم د لوبو برخه د سوک وهنې برخې افغان لوبغاړی سهیل احمد چې اوس په برېټانیا کې اوسیږي د روان زیږدیز کال د فبروري په دویمه نیټه برېټانوي سیال سره مخامخېږي. سهیل چې له اره افغان دی تر اوسه یې 14 رسمي سیالۍ کړي دي چې له دې منځه یې 14 ګټلي دي. په پام کې ده چې سهیل به راروانه اونۍ د تمرین لپاره افغانستان ته هم راشي. ما تمرینات روان دي، الحمدلله د موسم سابقه را روان دي، د دې لپاره تمرینات چمتو دي روان دي او په بیلو ځینو کې مې تمرینات کړي دي او تمرینات کوم چې آیندې لوبو ته مې انشاءالله تیار اوسم او د افغانستان لپاره کامیابي راوړم او خپل د افغانستان خپل د هیواد بیرغ پورته کړم. او د هیواد د سنوکر لوبې ملي لوبډله سبا قطر ته ځي. ټاکل شوی افغان لوبغاړي به په قطر کې د شپږو توپونو په نوم نړیواله سیالۍ کې ګډون وکړي. لا
لطفا خبر منی دون کاوی لخ پلو پلو هم کارم رو بکنم من ننی دنوش به خبری سر پای تا برسید شبم خیلی شبم خیلی